وو په پاکستان کې کرکټر مایکرانو مشته ټیکادارانو مشته صرف تاسو دا واسپورته کوي تاسو څه وجه یاره جی د دې یو خاص وجه ده زه په خپل باندې ګورنمنت افیسر یم شکر دی او زه ان فیلډ اف انفارمیشن ټیکنالوژي یم نو هغه خبره د بده مرګه د اتم نه د کمپیوټر ساينس سټوډنټ پاتې شلم او چې کله اف سی کې زوم ما تاسو وې چې 2010 وخت نه ما دا سړی پیژندلې دي نو څنګه چې یو سړی د خالد لطیف یو ایکس کرکټر دا غي نوم ټول خلکو ته اوس یو میاش په مخ کې خلکو ته ډیر ستاره شي ولی چې په 2018 کې خالد لطیف یو اوپن اناونسمنت کړو دا غو په سر باندې قیمته شو نو ګریټ ویلډرز هغه باندې په نیدرلند کې په عدالت کې کیسو چې ما ته دغه شان ترټی راکړی دا کوم څه شو په نیدرلند کې هغه تا 8 سالي کسونه پد اناونس شو نو خالد لطیف په نیدرلند کې نه دی او کدي نیدرلند لا وړل کېږي نو ما په دغه اسپیک باندې سوچ وکړ چې د لوور کورس نه بعد سپریم کورټ په موږ یو ریټ دایر کو او دغه خو ایکسپرت سره مې ډیسکشن وکړ خو سپور ما ته داسې فروټفول ریسپانس تر نه غي نو د دې ریسپانس نه راتلو په وجه ما آنلاین پټیشن واچو او هغه پټیشن کې د وخت ته پوری ما سره تقریبا 364 سیګنیچرز راغلي په دې کې ما ټارګټ کړی ان شاء الله 2 ملیون دغه چې په ټوله دنیا کې 1.6 بلین مسلمانان دي نو موږ وړو دا چې یاره 1.6 بلین مسلمانان زموږ ته 2 ملیون جمع کړل لري ریسی په سیګنیچر برابر شي او د دې ګریټ ویلز 1.2 ملیون فالوورز په ټوئیټر باندې نو کوم غدي خلاف داسې پیټیشن باندې 2 ملیون سیګنیچرز برابر کړی نو دا کا پیټیشن موږ خپل های کورټو کې سپریم کورټ کې او ایون انټرنیشنل کورټس کې موږ دا کا پیټیشن اصولي فیجی به دا سړی یا بین کې یا دی گرفتار کې چې دی گرفتار شو دلته سټیټ سزا ورکړي موږ دلته یحیی ویزه تاسو ډیر یو امپورټنت خبره خو ورواړم موږ پدې کې یو لوی ریسک ختمول غواړو تاسو باورې دي چې کله په سویډن کې احتجاج دغه شي سوري دا قرآن مجید به حرمتي وشي تاسو ویلي دي چې زمونږ په جماعتونو کې کله اعلان شي چې د ګستاخانو خلاف روزه یا راز تاسو نه سیمپل ساده تاسو کو د هر سړی نه تاسو کو چې تاسو مخکې ګستاخي شي څه وکړي هر سړی به جواب دی چې سر بولا کله مو سر بولا نو زمونږ د سټیټ پاتې څه کوي بیا زمونږ په دین اسلام پر داغو نه لګیدل هم په دې وجه چې خلک داسې حرکت پر خپل ملک ګوره په سویډن کې ګستاخي وشو او دې سره مونږ د یو اوټ پر خبره کوو په ګورنمنت فرص کا پولیټیکل پولیټیشنز هم ان شاء الله روانې په اوس کې روانې الیکشن دی دغه چې کوم کاندیدټ کانټیسټ کوي نو به سر ان شاء الله کې نه دا خبره بوته سو مخکې را سومه کوم پولیټیشن هم چې زمو خبره اوره کوم پولیټیکل پارټیانو ملګری زمو خبره اوره نو مهرباني وکړئ موږ سره د خپل ایم پی اے ایم ان اے کاندیدټ یو میټینګ ضرور جوړ کړئ موږ په خپل هم درځو دعوت هم درکو کوم موږ خلک ډیر ناراضي نو موږ خیر دې درځو او دا خبره ضروری ده چې دا موږ دې کاندیدټ سمه ته واچو نو که سبا ولې الله موقع ورکړي د حکومت رو دې سملې کې کم اسکم یو دا سې لا خبره وکړي یار د دې سیس د پاره سې لا جوړول پکار دي چې په ملک کې دنه او د ملک نه بهر تاسو دا حرکت دې چې دا غي باقاعده سزا وي